د جهر تروش په باندې روخانه روړ سهار دی په خر د نګرهار کې مخایستا افم منار دی د اسلام رڼا خپرونې د پښتنې او ځواب برخه ستاسو پښتنې او د منار ځوابونه د یو ورور پیغام کې پښتنې داسې کړی ده چې کله سړی مانځه باندې ولاړ وي په دې وخت کې اذان واوري نو دا خو به مؤذن ته جواب نه ورکوي معنا سونه طریقه دا ده چې کله اذان کیږي او بل څوک دغه اذان اوري نو دا همدغه شان وایي چې هغه وایي الله اکبر الله اکبر دا همدغه شان وایي چې الله اکبر الله اکبر خو کله که انسان په مانځه باندې ولاړ وي په دې حالت کې اذان اوري نو د مانځه په منځ کې جواب ورکولی شي جواب نه چې د مانځه په منځ کې به جواب نه ورکوي په دا وخت کې خپل مونږ ته متوجه او خپل مونږ به سر ته رسوي په دا وخت کې به جواب نه ورکوي ځکه په مانځه کې قرآن کریم تلاوت او دغه ذکر چې حدیث کې راغلی د هغې نه علاوه نورو دا کلمات هغې ته جواب ورکول او دا کارونه چې دی هغه په کار نه دي بلکې دا وخت کې د مامون تکمیل کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مانځه په داخل کې د نورو خبرو نه منع کړې ده دې بور پوښتنه کړې ده اذان جواب په پښتو ژبانو کړی شي دا جایز دی نو جواب چې نه رسول سلام وایي کله چې تاسو اذان اورئ نو ما شان څه ویو چې هغه وایي په قولو مثل ما یقول المؤذن مؤذن چې څنګه وایي هغه شان تاسو ویوئ نو معنی چې هغه وایي الله اکبر الله اکبر تم دا شان یو چې الله اکبر الله اکبر صرف حی علی الصلاه حی علی الفلاح زبانې په مو سمو چې سو چې لا حول ولا قوه الا بالله لا حول ولا قوه الا بالله بس په دغه کې دا شان جواب ورک او نور څنګه اذان دی مخ شان جواب ورک دا سنت طریقې نه دا غین خلاف کول خکار نه دی او جایز نه دی دا به ور پښتنه کوي چې ځنې خلک چې دا وایي چې ډولکی بابا چې هغه به د جمعې منځ د پاره کابه ته ته اول ته مونږ کاو د جمعې منځ هر جمعې منځ بار ته ته دا خبره صحیح ده نو موږ د سی ویلو شو چې دا خبره کول د ځین خلکو باره کې چې دا د هر جمعې منځ او یا ځین خلکو دا غې دا دعوه چې زه د جمعې منځ له او یا ځین خلکو چې زه هر منځ د پاره کابه او بیت الله ته ځم دا سی عباس داوی دي د خلکو عباس او باطله داویګانی دي او دا چې ځین خلکو ته دا رتبه ورکول چې دا د سی بهتره او یا د سی ولی الله چې دا کارونه کول نو په دې کارونه باندې څوک چې د هر مؤمن د الله تعالی ولی او دوست دي او که چرته دا د سکار یو دغه کېده نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه چې کله هجرت وکړ مدینه ته نو هغه کله چې عمره راته مشرکان ومنه ک بیت الله ته نشتلې نو که په کار هم دا شان سره په هوا کې تللې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځنه شپې او لوتلې او بیت الله کې بیلته توپونه کړې او منځونه به کړې او بیا واپس راتلې او یا خدیبه کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله خلکو مشرکان ومنه کړې او پیغمبر صلی الله علیه وسلم سبه صلح په دې باندې کې چې تر کاله پورې باندې راځي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې سید المرسلین دی او سید الاولیاء دی کچرته دا د ځن خلکو د پاره دا اسان یو د ښانه کېدل نو به په پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې سره ډیر لایق او چې هغه هر منسوبه تولای کوله خو کله چې الله تعالی دغه پاره دا ګرځورین دي نو دا د خلکو دا ویګان دي او یا ځن خلک هغه چې قبر پرستی هغه ته زور ور کوي دا هغه دا ویګان دي په دې باندې دوکه کېدل په کار نه دي دا بل پښتنه د ورور چې امام ابو حنیفه کوم صحابه لیدل دي نو امام ابو حنیفه رحمه الله علما هغه په تابعین کې شماري و چې یو څو صحابه لیدل دي یو دا غینه د انس رضی الله مبارک راضی چې انس بن مالک رضی الله عنه هغه لیدل دي او د سویر کې چې درې صحابه لیدل دي نور علم الله تعالی ته ده افغان ورو پښتنه کوي چې کله څوک سنجا کوي نو دوه طرف ته عورتونه هغه به وینځي نو جواب دا چې و سنجا چې کوي نو مخه طرف او شا طرف دوه هغه به په سنجا کې چې په وانه سنجا کوي هغه به وینځي او کله که په کانو نوټو سره صفایي کوي نو هم مخه طرف ته هغه صفا کول او هغه وچول په لوټه سره یا په چی سره او دا رنګ شاته چې هغه د پاره سنجا چې کیږي په کانور سره په ما سم داغه د پاره درې کانی او خودري دي چې درې کانی انسان ځان سواخلي او په هغه ځان سپا کی د سونو طریقه ده و دې ورور بل پښتنه چې فاتحه امام پسې هغه د ولادت ځالین پورې ور په کار دیو کنه نو جواب چې و فاتحه چې سړی که ځان ته وي کوي امام پسې یا په تشرکاتون کې نو دغه که فاتحه چې دا تر ولادت ځالین امینه پورې ده یا دا چې امام پسې فاتحه ول په کار دی نو معنا غم د قبل ضوالین امین چویل شي ام جزګن پور نور د امام قرات ته وقته خدل پکار دي ادا ور بر پښتنه کوي چې حي علی الصلاه او حي علی الفلاح پزیا باندې چې جواب ورکور کیږي نو لا حول ولا قوه الا بالله څو کرت ویل پکار دي نو جواب چې حي علی الصلاه دو کرت ویل دي نو دا رنګ ته به دو کرت ویل چې لا حول ولا قوه الا بالله به حي علی الفلاح دو کرت دي نو دو کرت به چاغه وای حي علی الصلاه ویل لا حول ولا قوه الا بالله به چې به ویل ته به ویل لا حول ولا قوه الا بالله بیا چې وای حیا الفلا دوه کرتی وای نو ته به دوه کرتی اښان وی لا حول ولا قوه الا بالله وی چې به دې تصور کرتی دغه برابرېږي دا بل الله دا در پښتنه کوي چې دوی دوی کېدو په وخت کې کومه دعا انسان وایي
نو د ودو کېدو په وخت کې د رسول سلام نه ډېرې دعاګانې نقل دي. یو ځینې داغې نه دا دي، یو رسول سلام چې کله ودو کېده نو قل هو الله احد سورته، او دارنګ ورپسې قل اعوذ برب فلق او قل اعوذ برب الناس، دا درې بڼو سورتونه بیا درې درې کراتې ویلې، او په خپل لاسونو کې چوپ چوپ کاوه، او بیا په هغه ټول سره ځان مسه کاوه، په ټول مخه له سره په ټول بدن باندې بیا هغه راښکدله. نو یو دا سنت عمل دی. بله دا سنت طریقه ده چې سړی وده کېږي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځینې دعاګانې صحابو ته ښودلې دي، چې یو د هغې نه دا ده: بسمک اللهم اموت و احیا، ای رب العزته ستا په نوم باندې زه وده کېږم او بېرته به را بیدارېږم. نو دا دعا چې بسمک اللهم اموت و احیا دا دعا ووایي، او یا اوږده دعا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو صحابي ته ښودلې چې کله ماخوستن رالې کار چې په اوداسه باندې، او بیا چې بستره کې کینې، هغه دعا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه صحابي ته ښودلې ده چې هغه لږه اوږده غونډه کېده. نو مختصره دعا ده چې سړی داسې وایي: بسمک اللهم اموت و احیا، دا یې مختصره دعا ده. او نورې ځینې دعاګانې چې هغه اوږدې دي. دا ورور بله پوښتنه کوي چې کله سړی جمع کوي او په هغه کې سورت فاتحه ترې تلې امام ته فاتحه ویلې، نو وروسته دا ویل ضروري دي که نه؟ نو جواب دا دی: کله که ته امام پسې راورسېدلې او امام رکوع ته ښکته شوی نه و، نو سورت فاتحه پسې ویوه، خو کله که هغه رکوع ته ښکته شوی و نو بیا دغه سورت کې ستا نه قیام او دارنګې دغه فاتحه دوه نه ساقط دي. بیا امام متابعت په رکوع کې وکړه، او کله چې د امام په رکوع کې راګیر که نو دغه رکات ته راګیر که، بیا دوباره بله فاتحه نشته دی، بلکې بل رکات کې چې پاسېږې د هغې ځان له سورت فاتحه ویل دي. خو د مخکانۍ چې تا نه کومه رکات چې په هغه کې تا راګیر نه کړله، نو د هغې ویل په تا باندې نشته دی، دا د عذر د وجې نه ستا نه ساقط دي. بل دا وروره چې د کور داخلېدلو او د خارجېدلو دعاګانې کم دي. نو کله چې انسان کور داخلېږي، په کار چې بسم الله وایي، بسم الله الرحمن الرحیم، کله چې انسان بسم الله وایي، شیطان دغه کور ته بیا نشي داخلېدلی او هغه کې شپه نشي تېرولی. نو بسم الله ویل په کار دي. او کله چې څوک د کور نه خارجېږي، داسې وایي: بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوه الا بالله، بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوه الا بالله، په کار چې دا دعا انسان وایي. په دې پیغام کې ورور لیکي چې دا ځان جواب که کله چا فکر نه وي او ځان آخره ته رسېدلی دی، او بیا په آخره کې د یو ځل نه همدغه دا ځان چې کوم کلمات دي دا ووایي، نو دا صحیح ده که نه؟ جواب په کار خو دا چې کله انسان اذان ته متوجه او اذان کې وخت کې چې د هرې کلمې چې اذان کوونکی کله وایي په وخت کې جواب ورکړی شي، خو کله که انسان فکر نه او په آخره کې څه کلمات واورېده او بیا د ټولو جواب ورکړي، نو معنا دا یو قسم قضایي ده، دغه څه چې دی نه پوت شلو او د خیر کار دی. رب العزت شپه ورځ دی بل د پاره چې نایبان ټاکري دي، نو که یو وخت کې د چانه یو نیک عمل پوت شي په بل وخت کې هغه کولی شي، نو معنا دا ده که دی په آخره کې دغه ټول کلمات دغه جواب په شکل باندې هغه ته ووایي، نو پروا نه کوي. اگر چې د هغې باره کې موږ ته کوم نس معلوم نه دی. سمیع الله ور پوښتنه کوي چې موږ قاري د منځونو دپاره نیولی دی، هغه ته څه یو مقدار غله ورکوو، خو بیا د ماشومانو سبق باره کې هغه وایي چې د ماشوم په سر 50 روپۍ کې ورکوي سبق وایم که نه وایم، نو دا څرنګه کار دی؟ نو محترمه وروره، یو خو د دې باره کې د علماو اختلاف چې په مانځه باندې چا ته پیسې ورکول یا غله ورکول دا څرنګه دي، د علماو کې اختلاف شته دی. خو د اکثرو پیسره د متاخرینو چې کله که د بیت المال نه یا د بل چا طرف نه یو چا طرف نه یو منښت غونده کښي چې ته جغل وایي چې چا دا کار وکړه زه دومره څیز ورکوم، نو په دغه طریقه باندې که ورکړی شي پروا نه کوي. خو که سړی دا شرط لګوي که څوک دا څیز راکوي دومره څیز راکوي مونځ کوم او که نه راکوي جمع نه کوم، نو په دې طریقه باندې عمل په کار نه دی. بلکې مسلمان هر مسلمانه چې د منځ وخت کې موجود و جمع ورکولی شي، په کاره چې هغه جمع ورکړي. او رسول سلام فرمایي چې ام القوم اقرب من کتاب الله، کله چې خلک مانځ ته راغله په هغه کې کوم یو ښه قاري و، علم یې ښه و، په فقه مسایلو ته خیزه و، د قرآن کریم تلاوت یې ښه کولی شو، د قرآن ښه قاري و، هغه دې مخ شي، هغه دې منځو کې. او بله دا خبره چې ماشومان ته سبق پیسو باندې، نو معنا کله که دغه قاري صاحب چې د هغې وخت کې مصرفېږي ورځه چې هغه کار و کسب ته ضرورت لري، د کور خرجې ته ضرورت لري، او هغه بله طریقه نه وي او په دې باندې مصروفه کېږي، نو په کاره چې د دغه مقابل کې معنا تعلیم په باره کې علما ذکر کوي چې تعلیم یا لکه تدریس د هغې په مقابل کې عوض اخیستل، چې کله سړی دغه که خیراتي کوي خو ډېر ثواب اجر لري او ډېر اوچت کار دی، خو که نه چې د هغې په مقابل کې تعلیم په مقابل کې چې تا تدریس ورکوي تعلیم ورکوي د هغې په مقابل کې څه عوضه واخلي وایي پروا نه کوي. دا به ور پوښتنه وکوي چې خلک وایي چې دیوانه بابا چې خلک وایي چې هغې چرګه ساتلې و، کله چې به انډې تجربه شو نو هغې له به یو ټپ ورکړو نو هغې به انډه واچله، نو دا خبره صحیح ده که نه؟ نو دا خبره چې دی عقل یې نه مني او د عاقلان خلک داسې خبرې نه کوي، ځکه دغه چرګه چې د هغه یو حیوان دی چې روح لري او په خپل اختیار حرکت کوي، او دارنګې د هغه د خپل ځان مالک نه ده چې کله وغواړي انډه واچوي.
بلکې هغه چې دا معین وخت کې دا لکه نور چرګانه چې انډا اچي او کله بندیږي او کله انډې اچي، نو دا چې څه د اوسپنې ماشین نه دی چې کله یې وغواړي بټنې وي او انډه دلته واچوي، دا عقل نه مني او نه دا خبرې کول په کار دي چې داسې قسم خبرونه خلک یو بل پسې خندا کوي. دا ورور به پوښتنه کوي که سړی حج ته لاړ شي مور پلار ته اجازت نه کړي او دانګې مور پلار حج ته ونه لیږي او خپل حج ته لاړ شي، نو حج کی کنه کیږي؟ نو جواب دا چې کله انسان مالدار وي او پیسې لري نو حج کوي، نو حج په هغې باندې لازمي لپاره شوی دی، بیا په کار چې مور پلار د هغې نه دعا واخلي د هغې په اجازه لاړ شي، خو که د هغې نه اجازت هم نه وختلی او حج په پاره شوی دی او لاړه، نو معنا حج پاره څیز دی لکه څنګه چې مانځه ته تګ هغې کې د مور پلار اجازت غوښتل لازمي نه دي، نو دارنګې حج ته تګ کې هم دا چې کله په پاره شوی دی هغې ته په سفر کې د مور پلار نه اجازت غوښتل لازمي نه دي، او دغه انسان حج کیږي حج شوی دی، خو غوره دا ده چې د حج سفر دی مختلف قسم حالتونه مخته راځي، نو انسان د خپلوانو نه اجازت وغواړي د هغې نه دعاګانې وغواړي دارنګې مور پلاره د هغې دعا واخلي او بیا حج ته لاړ شي، خو که چا دا کار ونه کړ حج وکړه نو حج شوی دی ځکه حج په دې باندې پرد شوی او پرد ادا کړي دي، په هغې کې دغه اجازت څه شرط نه دی. دا بل ور پوښتنه کوي دا بازار کې ځینې ځوانې جینکۍ دی او هغې سوالونه کوي، نو دا جایز کار دی؟ نو جواب دا دی چې که سړی دی او که زنانه دي کله که څوک حاجت نه لري او په غیر د حاجته سوال کوي نو هغه ټول حرام دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای چې څوک سوال کوي د قیامت ورځ باندې برازي او د هغې په مخ باندې به غوښه نه وي، نو سوال کول ښه څیز نه دی، خو کله چې انسان ضرورتمن شي او حاجتمن شي او بیخي د ولګې د پاقې سره مخامخ وي نو د هغې لپاره بیا دومره اجازه شته دی چې د خپل حاجت مطابق چې مړ شي په کارته دغه عمر ضرورت په اساس باندې دغه عمر سوال جایز دی او د هغې نه زیاتی ولا جایز نه دی، که هغه سړی یو که ښځه او بیا خلکو له په کار دی چې دغه زنانه چې څو خپلوان نه لري غریبانانی د هغو سره ډېر کومک وکړي چې هغې بازارونو ته راونه ورځي او په بېځای بېځای ونه ګرځي او نه خلکو ته لاسونه ونیسي. دا قسم یو غیرت یو دیني غیرت دی، خلکو له په کار دی چې په دې باندې عمل وکړي او دغه شان خلکو سره مرسته وکړي چې هغې دغه ته محتاج نه شي چې بازارونو ته راوځي. ځینې خلکو یا زنانه چې هغې د عادت ګرځېدلی دی نو هغه که ډېرې مالدار هم شي نو په کار ده چې دغسې زنانه هغه د سوال کولو نه منع کړی شي او زه سوال کول ته پرېنښودلی شي. دا به ور پوښتنه کوي چې کله یو سړی یو سودا په مثلا 50 روپۍ اغسې ده او بیا قسم کوي خرڅوي ته وایي چې دا ما پاتې روپۍ اغسې ده، نو دغه پیسې اغستل جایز یا دا کار جایز دی؟ نو جواب چې نه، جایز نه دی. قسم کول او بیا په دروغ باندې کول دا ګناهی کبیره ده، او دغه پیسې چې بیا قسم باندې اخلي دا د انسان ته حلالین دي، په حرامه طریقه باندې پیسې اخلي، بلکې انسان په کار چې وای دا چې ما په هر څو اغسې په 2 روپۍ خرڅوم که څوک اخلي وای اخلي که نه اخلي نه دی اخلي، نو د ګناه نه په دې سره بچ کیږي. او یا دا چې ته وایي چې مثلا 50 مه اغسې خدای پاتې خرڅوم که اخلي وای اخلي که نه اخلي مخه دی ښه، نو که دې که دروغ وای دا دروغ چې د ګناه ده دا جایز نه دی، او بیا چې قسم هم پې کوي نو قسم چې په ګناه باندې پاسه بله ګناه ده. دا به ور پوښتنه کوي چې عدالت تعالی نه انسان څه غواړي؟ نو ځینې خلک وایي چې ډېر څه به نه غواړي، ځینې وایي چې نه ډېر غواړي لږ به نه غواړي. نو جواب دا چې د الله تعالی نه څوک څه غواړي په کار ده چې په عزم سره وغواړي او څومره چې ته ډېر غوښتلی شي ودې غواړي. حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای بنده چې څونه د الله نه سوال کوي الله تعالی په هغه څه خوشحالیږي، او الله تعالی د هر چا څوک چې ته څه غواړي ورکوي. الله وعده ده وقال ربكم ادعوني استجب لكم، الله وایي چې زما نه دعا غواړي ستاسو دعا قبلوم. او حدیث کې راځي رسول الله فرمای چې څوک دعاګانې غواړي نو درې څیزونه الله تعالی یو ورکوي، یا دا چې کوم څیز غواړي هغه ورته قدوس دعا ور قبول کړي او هغه څیز ورکړي، یا د واره یا څه وخت وروسته، او دویم دا چې یا د هغې په مقابل کې چې څه غواړي هغه ورنکړي خو د هغې مقابل کې غټ شرط یې دپه کړي، او یا که دا هم نه وي نو درېیم دا چې آخرت ته د هغې بدله ساتل کړي او په آخرت کې رب العزت ته ډېر عوضونه او ثوابونه ورکوي. نو دا چې کله دعا بس نه ځي په کار چې انسان دعا کوي کامله دعا وکړي، او څومره چې ډېرې دعا کولی شي هغومره په کار چې هغه وکړي. دا به ور پوښتنه کوي چې اقامت کلمات چې دي هغه یو ځل په کار دی که دوه ځل؟ مثلا سره نسي وایي چې الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله، او که نسي وایي چې الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر تکراری وایي؟ نو جواب دا چې دوه جایز دي. حدیث د انس رضی الله عنه بلال رضی الله عنه ته امر داسې شو چې هغه یو کرتی وایي کلمات د اقامت یو کرتی وایي، چې بخاري مسلم حدیث دی، او په نور حدیثونو کې چې انشاءالله وروسته وضاحت راځي چې کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغې د اذان په باره کې صحابه او هغه مشوره کوله، او کله چې اذان وښودلی شه نو په هغې کې کلمات د اذان چې دی هغه دا چې د اذان په شان د اقامت کلمات چې د اذان د کلماتو په شان ویلی شوي دي، معنا دوه کرتې. نو هر چا که چا دوه کرتې ویلی هم جایز دی، او که چا یو کرتې ویلی هم جایز دی، دواړه په حدیثونو کې راغلي دي، په دې کې جګړې په کار نه دي. دا به پوښتنه کوي چې کله سمع الله لمن حمیده انسان ووایي
نو بیا داغی نروس دا دعا چه ربنا لک الحمد حمدن کثیرن طیب مبارکن فی دا ویل سرنگی دی. نو جواب دا چه دا یو سنت عمل او ډیر ثواب او اجر لري. حدیث کې راځي یو رسول سم مازه باندې ولاړو او کله چې مونږ خلاص ک نو یو صحابي چې کله پیغمبر سلام سمع الله لمن حمید ویل نو د صحابي چې ربنا لک الحمد حمدن کثیرن طیب مبارکن فی دا ویل. نو چې کله پیغمبر سم سلام وګرځاو صحابه ته ویل چې دا خبره چا کړې وه نو صحابه غری شو. نو پیغمبر سم ته ویل چې د سړي چې کوم خبره کړې بده خبره نه کړې خو څوک دی؟ نو هغه صحابي بیا ځان وښوده. نو پیغمبر سم ویل چې ما څه د پاسه دیرش ملایکې ولیدلې چې هر یوه تعدي کوله چې کم یو بې مخې لیکي. نو معنی دا کلمات بهتره کلمې دي. د الله تعالی حمد او ثنا په ذکر ده او برکتناک ذکر دی. نو دغه ویل په کار دی سنت طریقه ده. خو صرف که چا داسې ویل چې سمع الله لمن حمیده ربنا لک الحمد دا نو ویله نو دا هم پوره ده سنت ادا کیږي. دا به ور پوښتنه کوي که چېرته وایي ښځه هغه که سړي ته ووایي چې زه ستا خپله ښځه یم سړی ورته ووایي چې ته ماته د پردی د ښځې نه هم ډېره بدتره ښکاره کیږي او نو دا خو په دې ستلاخیږي نه. او بیا وایي که دا ښځه ورته ووایي چې زه خو د کونډې په شانته شومه نو معنی دا خبرې په دې ستلاق خو اخی کیږي که نه. نو جواب دا دی چې دا قسم خبرې چې دی دې ته کنایات الفاظ ویله کیدای شي. کله مقصود د دې سړي په دې خبرو نه طلاق وي نو دا ښځه بیا طلاق کیږي په طلاق بعین سره. او که چېرته مقصود د دې خبرو نه طلاق نه وي بلکې ورته ووایي چې ته زما بدې شي او یا زما بدې راغلې نو دا طلاق الفاظ نه دي. کله نه د طلاق نه بیا طلاق نه واخی کیږي او دا ښځه الفاظ ولې اعتبار نشته. که ښځه هر څومره خاوند ته وایي چې ته مې طلاق لې او یا زه طلاق شوم او ته ما داسې یو ځای داسې نو د ښځې طلاق چې دی هغه په لاس سړي کې دي. د ښځو الفاظ او کلماتو ویل څه اعتبار نشته په طلاقو کې. د سړي کلماتو او الفاظو له اعتبار دی. نو سړي چې دغه کلمات ویلي دي کله کې مقصد د هغې نه طلاق نه وي نو دغه ښځه نه طلاقه کیږي. د بل ورو پیغام کې لیکلي دي چې سخر نکاح پلار نیول څرنګه دي. نو جواب چې په کار خدا د شریعت چې څوک والی ټاکلی دی هماغه ولایت وکړي. مثلا کله چې د جنۍ پلار شته دی په کار چې هغه والی که پلار یې نه وي نورونه هغه ولایت وکړي او د نکاح اختیارات د هغې سره وي. خو دې سره سره که دی په مشورې سره او یا د دې په خوښه سره یو بل څوک ولی وټاکي او هغې ته دغه اختیار ورکړي زنانه ورکړي که نور خپلوان نه لري او یا دا چې مثلا پلار د جنۍ یا ورونه یو بل څوک هغې ته اختیار ورکړي چې دا په نکاح سره ورکړه نو دغه ولایت ته بیا هم صحیح دی. نو که دی کې سخر بلکې سخر نه کم دا خاون هغې ته اختیار ورکړي چې ما اختیار د نکاح ته درکړی چې ما ځان ته په نکاح کوه چې ما قبوله کړې نو دغه نکاح هم کیږي. دا څه پروا نه کوي ځکه ولایت ته دا اختیار ورکول دي وکیل نیول دي. نو هغه که هر څوک یې هغه نیولی شي پروا نه کوي. دا آخرنۍ پوښتنه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. لمنار راډیو.